د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د مالیې له وزیر سره وکتل. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي او په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندوی دفتر یا یوناما مشر روزا وطنبایوا د مالیې له وزیر الحاج ملا هدایت الله بدری سره وکتل. په دغه کتنه کې د دولتي ادارو سره د نړیوالو بشري مرستو په همغږي کولو، په پراختیایي برخو کې د مرستو کولو او د ملګرو ملتونو نړیوال سازمان له لوري له افغانستان سره د مثبت تعامل او بشري مرستو په دوام خبرې وشوې. خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال خپل وطن. د هوایي کارګوګانو له لارې د وارداتو او صادراتو کچه لوړه شوې ده. په تیرو 15 میاشتو کې د هوایي کارګوګانو له لارې د وارد شوي توکو ګمرکي ارزښت 2 میلیارډ 800 میلیونه افغانۍ ته رسیږي، چې له درکه یې 954 میلیونه افغانۍ عواید ترلاسه شوي دي. همدغه راز په یاده موده کې د هوایي کارګوګانو له لارې 4 میلیارډ او 300 میلیونه افغانیو په ارزښت صادرات ترسره شوي، چې له درکه یې 11 میلیونه افغانۍ عواید ترلاسه شوي دي. خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال خپل وطن. د بلخ په ګمرک کې د نظامی توکو د قاچاق مخنیوی وشو. د بلخ ولایت ګمرک د ویښو منصوبینو له لوري د پلټنې یو لړ عملیاتو په ترڅ کې د امپور اسلحې 238 د شاجور نښلونکي، 300 د شاجور پوښونه، 46 ورځني دوربینونه، د امپور 109 پایې او 88 دانې د نښان برابرولو جري چې په ډیر مهارت سره ځای پر ځای شوي وو کشف او ونیول شول. د تیز رفتاره موټرو ګمرکي وارداتي تعرفه ټیټه شوه. د ګمرکونو لوی ریاست په وړاندیز د تعرفې کمیټې د پریکړې او د مالیې وزارت مقام د منظورۍ پر اساس د 2014 کال څخه تر 2022 موډل لرونکو موټرو ګمرکي وارداتي تعرفه د موټر سلنډر حجم او سیسي ته په کتو ټیټه شوه. هغه موټر چې تعرفه یې پخوا 80 سلنه وه اوس 40 سلنې ته، هغه موټر چې تعرفه یې پخوا 80 سلنه وه اوس 10 سلنې ته، او هغه چې تعرفه یې 40 سلنه وه اوس یې تعرفه 20 سلنې ته ټیټه شوه. نور سمسور به یې کړو، نور سمسور به یې کړو. بلخ ولایت کې د دانه لرونکي پختې د پروسس فابریکه فعاله شوې. سږکال د بلخ د پنبې او نباتي غوړیو دولتي شرکت د هیواد له کروندګرو څخه څه باندې 900 ټنه دانه لرونکي پخته پیرلې ده. همدارنګه په بلخ کې د یاد شرکت له لوري د دانه لرونکي پختې د پروسس فابریکې فعالیت پیل کړی، چې د روان کال د لیندۍ میاشتې د 8 نیټې پورې یې له 800 ټنه څخه زیاته پخته او مالوچ تولید کړي، چې د کورنیو او نړیوالو بازارونو د پلور لپاره چمتو دي. د خپل هیواد خپل تولید درې ورځنی ملي نندارتون ترسره شو. په دغه نندارتون کې د هیواد په کچه د دولتي او خصوصي تولیدي او سوداګریزو شرکتونو او لاسي صنایعو بیلابیل تولیدي او سوداګریز توکي په 250 غرفو کې نندارې ته وړاندې شول، چې موخه یې د کورنیو تولیداتو د پیر او پلور رواجول او دغه تولیداتو ته په نړیواله او سیمه ییزه کچه د بازار موندنې ښودل وو. د جنت په مثال